دير فايدة من هاديش بالكوام ناني درس كي تحفة والي سمرا ناشنا أجر بملاوي ده هاديس ما أبو داود راوري غورا معمولي أعمال أو لوي أجر ده هاديس كيشتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خصلتان أو خلتان لا يحافظ عليهما عبد مسلم إلا دخل الجنة دوكارونا دي چی مسلمان دا کارونه خب توجه سره کوي او ضایع کوي نه او پرېږدي نه دا سړی به جنت ته ننوځي څو کارونه یې دوه نو یو خو مقصدي خبره زمونږ چې کومه ده د هغې دلیل به ته میلاو شي او دا دوه کارونه مې یاد کا جنت ته به پې ننوځي هما یسیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دوه کارونه ډېر دیر لگ دی معمولی دی ومن یعمل بهما قلیل اللہ اکبر خو پا دی دو اسانو او لگو یا پا دی دو اسانو او پا لگو کارونو باندی دیر لگ خلق عمل کئی دوز تعجب خبر ہے کار اسان دی او عمل پی لگ خلق کئی پا کار خودی سری چی کار اسانی نو عمل پی دیر خلق کئی نا کار اسان دے او عمل پی ہم لکھ خلق کئی اگر کار سدے وورا یسبح فی دبور کل صلاة عشرا ویحمد عشرا ویکبر عشرا سبحان اللہ بدیر سبحان اللہ با لس پیری الحمدللہ با لس پیری الله اکبر لس پیری ده هر منزن بعد سوشو طول درش مونگ ده طریقه ذکر کردیم و اذکارو گی کردی منزن مسائل بینول آوزمون چی کم کتاب ده رحیق الازهار فی الادعیت والاذکار پایی کم ما ده منزن بعد ده ده تسبیح و تکبیر و تحمید ده طریقه ذکر کردی فائدی دے پارا بیت مختصر ذکر کما او بیت تفصیل دے پارا مشکات در سنو تا یا کتاب تر رجوع کی سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر ہر یو دری درش پیری ویل سوجو یو کم سل دویم طریقہ دادا سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ دریدش پیریویل اللہ اکبر سلور دریدش پیریویل سوشو سل درید مطلقہ دادا دریدش پیری سبحان اللہ دریدش پیری اللہ الحمدللہ دریدش پیری اللہ اکبر او بیا پورا کیا بس لا الہ الا اللہ وحدہ ولا شریک لہ لہو الملک ولو الحمد وعلا کل شیء قدیر سوشو سل شو طریقیشو سلور شو اگل ہم نیش مالکہ دریشو سلورم طریقہ دادا طول یولس یولس پیریویل سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یولس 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 نو طول سوشو دری دیرش پینزم طریقہ دا دا ٹو لس لس پیری ویل دا پی دریل لے گورا شپگم طریقہ دا دا سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر او دلتا سلور دی لکالتا قصر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر دلتا قصر لا الہ الا اللہ او ہر یو پینزیش پیری ویل نسوشو سل دیز کی تا جدہ جدہ میلے شئی یعنی سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ ہر یو جدہ پینزیش پینزیش پیرے او یو جملے میلے شئی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا جملے پینزیش پیرے ہوئے طول پینزیش پیرے شو دا دیسی فائدہ دا تو ہوئے میں یقینی دا گوری سی پاسانتا اس ملاوی کی منو نم دو سا پورا گوری درے و دا رتم یقینی ہوئے میں
ډیرو لګو خلکو به دا اورېدلي، ډیرو لګو خلکو به دا اورېدلي. هم هغه ملګرو به اورېدلي چې هغه هم د اهل حدیث علماو سره کښېني پاسې، د هغوی نه به اورېدلي. د اهل تقلید والا سره دا خبرې نشتي. ګوره دا فایده یو ځای کې ما یو پیر بیان کړی، یو مولا تعجب وکړو. ما ته ویل که دا څنګه مودشتي بیا مله حواله ورکړه د ټولو حدیثونو. نو مولیانو ته پکې نه دي معلوم پاتې له عوام. او دا دې سیم نه ده که یو څوک وایي چې زه به حمله کوم په کتابونو، زه به ځان له په کتابونو نه څه وکړم، دا به راوباسم. چې دا دې چاته بیان کړي نه که نه، او مرجع دې ورته نه ذکر کړی، یا تا په یو ځای کې بیان کړي دي، یا یو کتاب کې درجمه کړي، دا دې پکې نه ذکر کړی. او دې پرېږده او چیلنج ولا ورکړي چې دومره دومره میاشتې ته وګوره، ځه را پیدا یې کړه. نو د دې معلوماتو قدر کوي. بعض علما په کتابونو کې دومره مفید معلومات بیان کړي چې راته حیران شي. بعضې به بیان کړي بیان کړي چې هغه هر عالم نه بیانې. صحیح ده چې بیان شوي به لازم، او چې را فائدې ته اوسته بیان شو خو مخکې بیان شوي ده که نه، مخکې خو دې باندې عمل شوی د پیغمبر نه په دلیل دی. خو موږ وایو چې لکه ډېرو ته نه یې معلومه. بیا زموږ په ملک ولې ډېرو ته نه یې معلومه دا ډېرې خبرې؟ ځکه چې هلته ړوند تقلید خلکو کې مشهور دی. نو مولوي صاحب چې کومه مسله ویلې ده بس هکې باندې خلک روان دي، نو دا بلې نه خبر هم نه دي. نو ځکه ډېرې مسلې زموږ خلک داغې نه دي خبر. زه چې اکثر په دې بیان کې وایم چې دې مسلې نه به اکثر ملګري نه خبر. ولې وایم؟ خو دې ته لاسه وایم که نه. ما ته پته ده چې دې مولیانو د ړوند تقلید والا چې کوم دي، او دا همېشه چې د مذهب دا چیغې وایي، دې مولیانو پوره کامل دین خو نه دی بیان کړی او نه پوره حق بیان کړی. ها حق مسلې به بیان کړي، کمزوري هم بیان کړي دي، او ډېر حق ته پاتې شوی دی. نو ځکه موږ به دا ووایو چې بای دا مسله به ډېرو ملګرو ته نه یې معلومه. هغې کې یو دغه مسله ده، دا کومه چې اوس موږ بیان کړه فایدې دپاره. ښه دې حدیث کې اوس دا دي، بای دې حدیث ته راځو چې دوه کارونه دي. څه دي؟ اسان دي خو لږ خلک پرې عمل کوي. یو دا دی چې یو سړی سبحان الله ووایي لس پیرې، الحمدلله لس پیرې، الله اکبر لس پیرې د مانځه نه بعد. فذلک خمسون و مئة باللسان. نو ده په ژبه باندې یو نیم سل شو، یو نیم سل شو نه ژبه لس، یو نیم کې په لس کا بیا هم نه کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ده په ژبه یو نیم سل شو. زینم بند دی که روجی را گستی سو منزونی دوره جی هر منزن با چی دیرش پیره و سو شو یو نیم سل شو کنه. نو دا یو نیم سل پا جب با دیدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر دیتا گورا دیر با خوشحالش. فذلك خمسون ومئة باللسان. ستاب سيشو چه يونيم سل پا جواباندي وألف وخمسمائة في الميزان أو پينزل سو پا تلقي دي وديوي يونيم سل أو تلقي سو يساب شو پينزل سو. سمرا سان عمل دي، سمرا سان عمل دي. أو چه موتا ينكو نصبا الله تو یعنی من با اللہ تصوزر پیش کچھ یا اللہ دا عملون گرانو یا دا نیکیانو دا دیرو نیکیانو گٹھولو طریقی نوی سدی سویلی شو اللہ تا نیشویلی. خانو بل بیا والا ویکبر اربعا و ثلاثین اذا اخذ مضجعه. کلچ دا شپیو دا کیگی نو سلور دیر شپیری اللہ اکبر وی، دری دیر شپیری الحمدللہ وی، دري دير شبيري سبحان الله. فذلك مئة باللسان فجب بني سوشو سلشو دا خوازي كان بينزي سوشو ولي سلشو نانا دا نوري يو نمس الاسابكو دا شبكي يو بير دي
چې تشبيه د کیږي د ذکر بو او د ذکر پیغمبر صلی الله علیه وسلم فاطمه رضی الله عنها هغه ته خو له کله چې هغه له خادم یې غوښتو یا رسول الله موږ به کیو خادم راک کور کارونه ډیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ذکر وو خادم په جیب باندې دي سل و الف فی المیزان او په تلکی زردی اوس د معمولی عمل د سور لوی اجر په ملایوي